غني بابا د بغیرت پښتون په سناو باندې نظم لیکلی دی او وایي چې تور خمار منجله پروت دی د خمار په خزانو د پرون غلام بادشاه دی د سبا د لیونو. غني خان د پښتنو بغیرتوب را وړاندې کوي پښتنو ته او وایي چې پښتنو غیرت وکړئ، تک تور خمار د خمار د خوشحالو د پښتنو د روښانه مستقبل په خزانو باندې منجله پروت دی او ته خپل مستقبل یعنی روښانه او رڼا مستقبل ته نشي رسېدی، خو سوی نو بس دغه خامار دی خوري. او د پرون غلام بادشاه دی د سبا د لیونو، نن په تا باندې واکدار څوک دی؟ نو هغه هغه سړی دی څوک چې پرون ستا غلام و، او ته څوک یې؟ ته خو د سبا لیونی یعنی ته د رڼا ته په رڼا باندې مین یې. پښتون فطرتي طور دی په رڼا باندې مین قام دی، خو نن سبا د ده حال ولې داسې شو؟ ځکه چې په ده باندې داسې قامونه مسلط دي چې هغه پرون غلامانو او هغه د ده د نسلونو دشمنان دي، خو پښتون ته په دې کې څه احساس نه کیږي. هر پښتون د یاري رپی ورک شو نوم د پښتنو د سرو سترګو غیرت وچ شو همت ورک شو د سینو، او سامراجي قوتونه په ده باندې مسلط دي د ده استحصال کوي. پښتون د یاري رپی، هر یو پښتون د یاري رپی څوک غږ نشي کولی. د دینه غیرت چې دی ورک شوی دی، او د دې هغه نوم چې کوم و ورک شو نوم د پښتنو، د دې هغه نوم چې زوړ کم نوم و د تېرې شوې زمانې هغه نوم اوس ورک شوی دی. د سرو سترګو غیرت وچ شو همت ورک شو د سینو، کومې سرې سترګې چې وې د پښتنو اوس هغه غیرتي سترګې پاتې نه شوې، او کومې سینې چې د پښتنو د غیرت نه ډکې وې او همت و پکې، نو هغه همتناکې سینې اوس خاورې شوې دي. دلته کې غني خان پښتنو ته د دې بېحسي او د دې بېغیرتي د دې کم همتي چې ده هغه وړاندې کوي. او موږ ګورو که نه، پښتون نن هم نر دی خو خپل روړ ته. پښتون تاسو وګورئ په دې څلوېښت پنځوس کاله کې ده د خپل روړ نه علاوه بل څوک نه دی وژلی، او د ده وینه د ده ورور نه څکي، بلکې د ده وینه پرونی کوم غلام چې و هغه څکي. د ده دشمن چې په ده باندې مسلط دی، نو دی د ده استحصال د ده دشمن کوي. خو لکه روس راغی نو پښتانه په آپس کې راولګېدل یو بلې وجو، او چې خپل ورور به یې مړ کو وي دا ما جهاد وکړو، او چې کوم به مړ شو وي دا جهنمی شو، او چې کوم به ژوندی پاتې شو دا غازی دی. دغه رنګې دواړه طرف ته یو بل په حق باندې ګڼو، ځان په حق ګڼو او یو بلې وجو. نو پښتون د ده مصیبت دا دی، نر دی خو خپل روړ ته په خپل کور کې غیر او خپل دشمن دی نه پیژني. اے پښتونه، ما ګڼلې د انسان د شان کمال ستا بې سره سر کې نور و، ستا په توره کې هلال. غني خان ورته وایي چې پښتونه، ما او زما پلار چې ستا د ښېګړې ستا د روښانه مستقبل د تعمیر کولو د پاره موږ محنت شروع کو، نو دا موږ ستاسو نه دا تمه نه وه چې تاسو به دومره بېغیرته یې، تاسو به دومره بېحسه یې. اے پښتونه، ما ګڼلې د انسان د شان کمال، موږ خو ستاسو موږ کو تاسو راغونډولی په یو مرکز باندې، نو موږ وایي چې تاسو د انسان د عزت کمال یې. پښتون کې عزت پروت دی، په دې کې یو سړیتوب دی او په دې کې یو انسانیت دی. نو غني خان وایي چې موږ خو دغه په تاسو لکه موږ په تاسو کې خوبۍ لیدلې، ښه صفتونه لیدل. ستا چې کوم دا بې سره سر یعنی څوک رهبر دی نو، او ستا څوک مشر نو، خو بیا هم ته منتشر وې تس نس وې، خو بیا هم په دې کې یو وحدت و، یو رڼا و پکې، د امید یوه څه ورته وایي یو برېښنا پکې موږ ته په نظر راتله. نو ځکه موږ د قام د پښتون قام سیاست شروع کو او خبره شروع کړه. ستا په توره کې هلال، نو ستا چې کومه توره وه په هغې کې
د سپوږمۍ رڼا وه تا چې به توره اوچته کړه، نو د خپل ځان دپاره نه، تا به د انسانیت دپاره چې یاره ظالم لاس ونیسل شي او مظلوم ته حق میلاو شي. ما به وی د زمري ظلم ظلم نه دی، د ژوند شان دی. ما به وی د عقاب، ما به وی عقاب ښایسته دی چې د باز ښکاري ارمان دی. نو اوس غني خان د ده هغې خویونو ته کوم چې زمونږ په دې آپس کې مونږ یو بل تره یو بل ته نران شو یو بل سره کو کنه، نو غني خان وایي چې دام د زمرو خوی دی لکه د سارو خوی دی کنه، زمری هم یو څاروی دی. نو ما به وی د زمري ظلم ظلم نه دی، د ژوند شان دی. ته خپل رور ته نری، نو مونږ خو دا خیال و، زما دا خیال و چې دا خو ته ظلم نه کوې بلکې دا ستا د ژوند هغه عزت دی، هغه شان دی، پہچان دی چې ته په خپل رور باندې هم داسې مرڼی راځې، نو دشمن خو به تا ته رسوي نه. او ما به وی عقاب ښایسته دی چې د باز ښکاري ارمان دی. عقاب هغه مرغه دی چې هغه د باز ښکار کوي، باز د نورو مرغو ښکار کوي، عقاب د ده ښکار کوي. نو دا خو هم لکه ښه صفت نشته، پښتون باز دی او په ده باندې خپل پښتون عقاب شي. نو ما به ستا دغې خوی ته چې ته به خپل رور ته نر شوې، نو ما به له بل رنګ ورکوه. ما به وی چې کله کله ځکه ته بې رحمه اور شې چې روان ستا په ځیګر کې سر د ننګ غرور طوفان دی. نو غني خان وایي چې ما به دا خبره کوله چې دا ته کله کله بې رحمه اور شې، داسې تندر شې چې بیا لکه هر څه سوځې په کور کې که نه په کلي کې. دلته کې مونږ په دې ملیشیا کې یو او تاسو به دا انډیوالان لیدلي که نه په ټوله دنیا کې چې کوم پښتانه دي، انډیوالان په آپس کې په پیازو کټ کولو هم یو بل وژني او یو بل پسې چړې رالي یو بل وهي. خو څه چل کوي د خپل انډیوال چې یاره دی ورسره اوسي او د ده ټوله کنډ کړمه د ده نه دا کو فرض که دی نه جوړه شي نو ړمبې به ول انډیوال رسي، داسې سخته راشي نو انډیوال ورسره ولاړي. خو دی دشمن د انډیوالي او د دغې وطنونو خلق په پوکي بالو ځي د هغه د جواب نه. نو غني خان وایي چې یاره ما به وایي چې دا ته چې کله په خپلو کې پاپس کې بې رحمه اور شي، نو دا ځکه چې یاره چې روان ستا په ځیګر کې سور د ننګ غرور طوفان دی. نو دا ستا په زړه کې، ستا په سینه کې، ستا په ځیګر کې د غرور هغه تک سور طوفان دی. یعنی تا کې صلاحیت دی، په تا کې یو کوالټي ده، تا کې یو استعداد دی د جنگ کولو، د مزاحمت کولو. اته چې د خپل رور سره په جنگ یې، د خپل خور سره، د خپل لور سره، د خپل تربور سره. نو ما غني خان وایي چې ما وایي دا ځکه چې دا دا صلاحیت به ته، یعنی دا خو مزاحمت دی که نه، نو دا به ته د غیر سره، د خپل دشمن سره، د خپل بدخوا سره بد دا مزاحمت، دا صلاحیت دا به ته بهترینه توګه باندې استعمال کړې. نو ځکه مونږه یعنی ستاسو د یو کېدو خبره وکړه او ستاسو د ښېګړې د روښانه مستقبل سیاست هم شروع کړو. اے پښتونه ستا هر بدله ما بانه جوړه کړه ښکلې، که ته تور د اور سی را شوې ما کتی در کې بلبلې. دغه اوس چې کوم خبرې وشوې که نه سو، نو دا بد دی لکه ښه خبره نه ده، بد صفات دي. غني خان وایي چې پښتونه ستا هر بد کار لا ما ښکلې ښکلې بانې جوړولې. نو بیا وایي که ته تور د اور سیرا شوې ما کتی در کې بلبلې، تک تک تور د اور هغه سیرا وې بیابان شوې، خو ما به د پکې ښایست کتو. تا هر څومره بدرنګه شوې، هر څومره ظالم شوې، خو ما به وایي چې نه، دی د ښایست نه ډک دی، د ده باندې د ده صرف تربیت کول غواړي، په ده باندې لاس را کې لاس را کل غواړي، دی به بیا په لار شي نه، دی په لار کول غواړي. ما ستا سر اوچت غوښتلو دا مې نه کوو تپوس چې دا سر پس اوچتو څنګه څنګه ولې ولې. غني خان وایي چې ما کوم زه او زما خاندان خو ستا سر چې یاره مونږ سیاست کوو یا ستا د قام خبره کوو، نو ځان دپاره نه کوو، اخلاص لګیا دي که نه باچا خان او دی ولی خان.
مون پوستا سر اوچت غواړو چې ته چاته کوسترګې نشي ته چاته سرچټې نشي خو ما ستا سر اوچت غوښتلو دا مې نه کوو تپوس خو دا تپوس مې نه کوو دا سوچ مې نه و دا میډو خیال نه و چې دا سر څنګه اوچت و په څه خبرو اوچت و څنګه څنګه ولې ولې ستاس داسې وخت و چې ستا سر اوچت و چاته ته هم نیغ نشو کتلی نو اوس چې په تا باندې حالات راغلل نو موږ ستا چغه واله او ستا دپاره موږ میدان ته راودانګل چې ستا سر هغه چان اوچت شي خو دا راته پته نه وه چې ستا دا پخوا چې کوم سر اوچت و اقامه هغې څه وجوهات و هغه په څه صفاتو باندې څه نرتوب و پتا کې شجاعت و سخاوت و پتا کې صبر و او استقلال و د پکې نو هغه صفات چې دی هغه اوس پتا کې نشته دی نو دا ستا چې سر اوچت و هغه څه وجه وه او هغه وجه اوس پتا کې نه وې او موږ هېڅ بې څه لکه په تاسو باندې دوکه شو دا 15 کاله مې تیر کړو جهنم زندان اور کې زما سر اوچت ثبات او ستا سر ښکته په پیغور کې بنی خان جیل ته تللی باچا خان په جیل کې دی دا 15 کال یې پوره 15 کاله تیر کړو په جیل کې نو غنی خان وایي چې ما ستا د پاره 15 کاله په جیل کې تیر کړو جیل نه دی جهنم دی یو قید دی دا اوسنۍ جیلونه نه دي دوی به یې سمچل به دوی سره کوو غریبانو سره نو غنی خان وایي چې ما خو 15 کاله په ځان باندې ډېرې سختې تیرې کړې ستا د پاره او زه خو الحمدلله زما چې کوم فرض و ما خو خپل سر اوچت کو یعنی خپل الله ته خپل ضمیر ته زه کوسترګی نه یم زما سر اوچت دی زما سر اوچت سبا ته لکه مستقبل ته زما سر اوچت دی را روان وخت کې په ما څوک ګوته پورته نه کړي چې دا بېغیرته و ده خبره نه وکړې ما خو خبره وکړله ما خو تا ته لار وښووله او ستا ستر ستا تا ته به همیشه دپاره خلک پیغور کوي بیا غنی خان وایي شل شرمونه درنه تاو دي او پکې داسې ته خاموشه لکه پروت چې د لمړې ویرا غوڼ غوندې په ګور کې ای پښتونستانه شل شرمونه یعنی بې حسابه شرمونه ستا نه تاو دي ته پکې داسې خاموشه یې یعنی ته ګوره په تا باندې غیر مسلط دی ستا وطن ستا سیمه ستا مستقبل دا په تکه توره تیاره کې دي ستا تمام وسایلو باندې د پردو قامونو قبضه ده تا په خپلو وسایلو باندې په خپله سیمه باندې وجنې د دنیا قامونه رالګي ستا سیمه یې اوکاړه جوړه کړې ده او په هغې باندې کشتي کوي په دغې کشتۍ کې ته دلیږې نو دغه چې دی شرمونه دي که نه شل شرمونه درنه تاو دي ته پکې خاموش یې بالکل اډو څه پروا دې نشته لکه پروت چې داسې خاموش لکه څنګه چې یو دله مړی په ګور کې په قبر کې راغونډ پروت دی خو مړی غریب و ځکه راغونډ پروت دی چې هغوی چېرته تللی نه شي نو ستا ژوند هم خو ته ژوندی نو ته د مړي نه هم بدتر یې دا ژوند دی د بېغیرتوب دی بیا غنی خان ورته وایي چې یره په ځیګر کې د بچي د سکندر په پنجره کې رپې د عقاب اوږده وزر غنی خان حیران شي د ته وایي چې ته خو د سکندر بچی تا خو په دنیا باندې راج کوو په تا باندې چا راج نه دی کړی نو اوس ته ولې یېرېږې یاره په ځیګر کې د بچي د سکندر ته د نرانو اولاد یې نو ستا په زړه کې اوس یاره ده د چا نه د غیرو قامونو نه چا ته غږ نه شي کولی او په پنجره کې رپې د عقاب اوږده وزر عقاب هغه شی دی چې د بازانو ښکار کوي څومره دغه زناور دی زورور نو ته نن لکه غنی خان دا تعجب اظهار کوي چې یاره د عقاب اوږده اوږده وزر په پنجره کې اوس د یارې نه رپي چې خدای څه چل کېږي ما وجنې او څه سره کوي ته خو عقاب یې والوزه لاندې ناست دي سره بازونه اوږې سترګې او تش سر او د پاسه پې ګنجې ده د هما تاج په سر ستا د لاندې څوک ناست دي لاندې ناست دي سره بازونه اوږې سترګې او تش سر لاندې څوک ناست دي تک سره بازونه چې هغې د پردو مرغو ښکار کوي په خپله د هغې غوښې خوري یعنی نرتوب نران لاندې ناست دي
څنګه ناستي حالات څنګه سترګي وګدي بل ته سترګي نه وليدي او سره د فکر او د سوچ نه خالی دي ګورې نه هر پښتون بار تزي خو په وطن کې د بار تزغلي دا ولې زغلي د میدان باندې ټینګېدای نشي نو دا د دغه بغیرتوب دی غني خان وایي چې لاندې ناست دي سره بازونه وږې سترګې او تش سر سترګې دې وږې دي ځکه ته بعضې خو وږې سترګې دې وږې دي نو ځکه بار ملکونو ته منډې وهې چې هلته آباد شوې بیا دې وطن ته نه راتلې نو دا هم دقه نتیجه ده چې یاره تا خپل صفات پرېښودو او د پاسه په ګنجۍ ده د هما تاجې په سر ستا د پاسه څوک مسلط دی ګنجۍ باز او ګنجۍ دې کې ډېر فرق دی ګنجۍ مرداري خوري باز مرداره نه خوري دی ژوندی شي خوري او ښکار وکړي په نرتوب باندې بیا یې غوښې خوري نو ستا باندې څوک د پاسه ناست دی ګنجۍ هغه ګید کوم چې مرداري خوري او داغه په سر د هما تاج دی یعنی د بادشاہ تاج داغه په سر دی بادشاہ نن ستا څوک دی واګدار ستا څوک دی ګنجۍ ته څوک ته باز ته عقاب او لاندې ناسې په پنجره کې دا ولې ستا په زړه کې یاره ده او بیا غني خان په اخر کې وایي چې اے جنونه د شرابو اے بابا د لیونو دا مغرور سر مې ټیټ کو بے غیرته پښتنو غني خان په دې کې باچا خان ته مخاطب دی او وای چې اے جنونه د شرابو اے د مینې هغه مجنونه اے د مینې د شرابو څوک چې غواړي غني خان خپل پلار یعنی باچا خان ته د شرابو جنون وای یعنی داسې د قام سره مینه چې دی دا خپله مینه په دې قام کې د ساقي په شان د شرابو په شکل کې نوستل غواړي چې یاره دا خلق اوس کی او پښتانه پوه شي په پښتنو کې شعور باچا خان او د باچا خان خاندان اچولې دی نو اے جنونه د شرابو اے د لیوانو بابا اے هغه انسان لکه باچا خان ولې د لیوانو بابا و ایم پی نه جوړ شوی ایم این اے نه جوړ شوی وزیر نه جوړ شوی ناظم نه جوړ شوی گورنر نه جوړ شوی او د سره اقتدار نه خو خبره د پښتنو کوله چې پښتون خپل حق دی د خپلې خاورې په خپله مالک شي نو ځکه به ورته د لیوانو بابا وې خرڅ شوی نه دی د حالاتو سره سمجوته نه ده کړې دا مغرور سر میټیټ کو بغیرت پښتنو نو غني خان د جیل نه راوځي یا په جیل کې دن نه دی غني خان شکست تسلیم کی او باچا خان ته وایي چې بس ما خپل وسو کو خو پښتون را سره مرسته ونه کړه پښتون را سره ونه درېدو دی بغیرتوب او د پښتنو د بغیرت پښتنو زما سر ټیټ کو زه سر ټیټول څه دي چې د غیرو زور مې ومنو او د غیرو واک مې تسلیم کو چې دي ستا څه خوښۍ کوه ولې زه یوازې یم قام مې مرسته ونه کړه قام ولې مرسته ونه کړه په قام باندې هندوستاني مولان او عربي مولان دا وهابیان او سعودیان چې ورته وایي کنه او یا زمونږ د دیوبندیان مولان دا په خصوص په خصوصي توګه باندې الله سبحانه وتعالی نه بلکې د وخت سامراج مسلط کړی دی دی په پښتنو کې کار وکړو او بلې په موجودیت لکه مودودی په مسلط کړی و هغه و د انډیا خو سیټونه په پښتنو کې ګټي نو دا دا قسم مولانې په مسلط کړی و او چا چې به د قام چغه واخله نو وایي چې دا کافر دی او خو د جماعت ممبر نه به ورته خبره کوله نو پښتانه خو متاثر دی مولانا او بیا به دې پښتنو ورته څه لکه اوس پکې تبلیغي جماعت کار کوي نو دی ورته څه وایي دی په قسمت باندې رضا کوي چې مړه دا د الله طرف نه دی او بس د الله به دغه خوښوي او دنیا لږ وخت دی تیر بشي دا عمر نو کله چې ته د عوامو د ولس دا ذهن جوړ کې چېره د قام خبره نه شي کولی ځکه چې دا د اسلام خلاف خبره ده پیغمبر د قام خبره نه ده کړې پیغمبر قام پرستی نه ده کړې زما عزتمند کوم پیغمبر چې راغلی خپل قام ته راغلی او په خپل قام کې وې خپل قام بیدار کړی دی او خپل قام یې اغستی دی نو الی بیا په نورو قامونو باندې دنګه نه کړې ده یو پیغمبر ده د انسانیت چغه چې کوي لکه په انسانیت کې کار لکه نبی علیه السلام چې په مکه کې پیدا شو او بیا مدینه ته لاړو نو
هندوستان ته براغلی و کنه یا موسی علیہ السلام دی ټول خپل قام رم بیره بیدار کړی دی ځکه چې د ټول نه زیات استحصال د دې د قامونو کېدو نو دی خپل قام نه شعور ورکو او بیداری والا ورکړله بیا ورته چل وښو د مزاحمت چې ځان به څنګه خلاصې داسې کو ته د تقدیر ته او هغه ته قسمت ته سم لاستې نو دا قامونه به د قیامت پورې مسلط دي ته پاسه نو پیغمبر دی له شعور ورکو دی له پلاس کې توره ورکړله او دغه قام چې دی بیا د نورو قامونو دپاره امام شو خو د باچا خان د خدای خدمتګار تحریک چې څوک چې د پښتنو د ښېګړې دپاره و د پښتنو اواز او چغې لګوله نو باچا خان دغې ملانو دغې پیرانو کافر کو چې یاره په اسلام کې قام پرستی نشته دی حالان کې اسلام ډک ته قام پرستی نه دی یو پیغمبر د قام نه خپل قام نه علاوه بله خبره نه کړې کېږي زه ته په ثبوت سره یم چې رسول پاک صلی الله علیه وسلم چې مکې نه مدینې ته لاړو مدینه کې د مدینې خلق انصار به ورته وي دی تلی وو د قریشو د مکې نه تلی وو چې کله دغه راغی د خلافت د سنبالولو وخت راغی نو قام پرستی شروع شوه قریشو دغه اقتدار واګې ونیولې او هغوی حقو ده ځکه چې نبی علیه السلام زیات تربیت د هغوی کړی و د قریشو او نبی علیه السلام زیات شعور قریشو له ورکړی و نو ځکه نبی علیه الصلاة والسلام او د نبی علیه السلام ملګرو د قریشو چې بین قریش په چې د خلافت او د پیغمبر چې دی وارثانی نو دا خبرې موږ ته چې کوي چې یاره نه په اسلام کې قوم پرستی نشته دی او دا کفر دی نو په دې وجه باندې پښتانه مخې ته نشي تللی او د باچا خان مرسته ونه کړه نو څه چل وشو د همیشه همیشه دپاره خو نشو ویلی خو د یو ډېر وخته پورې د پښتنو او د پښتنو د داسې خیرخواهانو او مشرانو یعنې د باچا خان او د غنی خان او د ولی خان سرونه ټیټ شول او د دې پښتنو په پښتنو کې د شعور پیدا کولو دپاره باچا خان او د باچا خان کورنۍ چې کوم کردار ادا کړی نو زه ورته سلام کوم نن سبا هر سړی د قام پرستۍ چغې وهي خو دی چې کومې سختې تېرې کړي هغه کو په چا باندې راغلی نو زما یقین وکړئ تاسو یقین وکړئ پښتون څه چې خپله خبره به مونږ کړي نو دا د غني خان کلام و خو چې ستاسو خوښ شوی نو ورته ورسوئ الله مو خوشحاله کړه.